دوستانو په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل واتس اپ کې اوتومات میسج ثبت کړئ. نو دوستانو د دې لپاره به تاسو راځي دغه بزنس کوم واتس اپ چې دا به تاسو انسټالوئ، کوم ساده واتس اپ چې په هغه کې نه کېږي دوستانو. نو کله چې تاسو دغه انسټال کړئ، پر دې باندې به کلیک وکړئ، دا به تاسو ته راخلاص شي. پر تاسو سره به سره درې ټیکي آپشن باندې کلیک وکړئ، پر سیټنګ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشي دوستانو پر بزنس ټولز باندې کلیک وکړئ، دغه نه پس کې ګریټینګ میسج باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو نشته چې ګریټینګ میسج دا هغه میسج چې کله تاسو ته یو څوک په لومړي ځل واتس اپ کې میسج درته وکړي، نو هغه دغه میسج ورته اوړي، تانک یو فور کنیکټینګ. نن دغه میسج ما ورته لیکلي چې تاسو هر میسج ورته لیکئ، او خپل میسج دلته په پنسل علامه باندې کلیک وکړئ، هغه ورته ولیکئ، او فرسي اوپشن باندې کلیک وکړئ. او دغه نه پس به راسي اوی میسج دوستانو، دغه میسج تاسو لیدلی شئ، دا اوی میسج دی. دلته تاسو ورته لیکئ دوستانو په دغه اوپشن کې، دلته ما ورته لیکلي تانک یو فور یور میسج، وی آر انویلیبل رایټ ناو. دلته پر اوکې باندې کلیک وکړئ، هر څه چې تاسو ورته لیکئ پر اوکې باندې کلیک وکړئ، او دلته بیا فرسي اوپشن باندې کلیک وکړئ. داس پر سی اوپشن باندې کلیک وکړئ، دا به تاسو ته پاره میسج دی. څوک تاسو ته میسج وکړي او تاسو اوس نه اس خلاص یا بل وخت باندې جواب ورکړي، نو تاسو هغه خپل جواب په دا اوی میسج کې ولیکئ، بیا به اوتومات هغه میسج هغه پرته ورځي. که تاسو موبایل کلاوي نوي کلاو باندې خلاص دی، دا میسج به هغه بیا ورځي. او کویک ریپلای کې مثال بیا به تاسو خپل خوش وړ هغه کوم سوال کوي، او بیا تاسو خپل اوتومات ځوابېږي. نو دا طریقه مو کومه دوستانو، هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. چینل حتما سره سبسکرایب او څنګه د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. علامه سپانو ته مو مرسته.